السلام علیکم په خیر علي پښتو ایډیټینګ یوټیوب چینل ته مرګر دغه په انټرو کې چې کومه ویډیو تاسو وکړه که دغه شانتي ویډیو تاسو په خپل پکچر جوړول غواړئ نو دغه ویډیو به څنګه جوړو ویډیو سکپ کوم ویډیو پوره وګورئ راځي ګورو په دې ویډیو کې د ټول نه مخکې به تاسو خپل موبایل پلی سټور ته لاړ شئ او دغه اپلیکیشن به ډاونلوډ کړئ کیپ کټ دغه چې کله تاسو ډاونلوډ کړئ دلته به تاسو په دې باندې کلیک وکړئ دا چې کله تاسو اوپن کړئ نو دغه شان انټرفیس به تاسو ته راشي دلته به تاسو په نیو پروجیکټ باندې کلیک وکړئ دغه چې کله اوپن شو دلته به تاسو فوټو ته راشئ فوټو به سلیکټ کړئ فوټو مو کله سلیکټ کړه نو خپل هغه تصویران به راوچت کړئ په کومه چې تاسو دغه ویډیو جوړول غواړئ زه مثال دغه تصویران راوچتوم ملګرو ما دغه 8 تصویران سلیکټ کړه تاسو چې څومره زیات تصویران هم سلیکټ کولی شئ نو ډېره خوندوره ویډیو به راځي ما دغه 8 تصویران سلیکټ کړه صرف تاسو په یو کېدو دپاره نو دلته به تاسو په ایډ باندې کلیک وکړئ په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو دا تصویران به دلته زموږ سره ایډ شي نو اوس تاسو کتلی شئ په دغه طریقه دغه تصویران زموږ سره ایډ شو تاسو به تصویران دغه شانتي واړوئ کوم تصویر چې فول سکرین نه و نو تاسو به په هغې باندې کلیک وکړئ او د هغې تصویر دغه به دغه شان په دغه طریقه برابر کړئ خپلو دواړو ګوتو په مدد سره چې ټول تصویران په یوه طریقه سره راشي نو دغه نور تصویران زموږ سره برابر دي دغه یو تصویر پکې دغه په دغه طریقه به تاسو دغه شانتي برابر کړئ دلته به د دې نه بعد به تاسو دلته په دې ته راشئ او دا یو تصویر اولنی نمبر باندې چې کوم تصویر دی نو دا به په دغه طریقه تاسو دغه شان کولاو پرېږدئ وګده او دا نور تصویران چې کومه دي په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ دا به تاسو دغه شان په دغه طریقه راوړوکې کوئ 1 سیکنډ ته دا نور څومره تصویران چې هم ستاسو سره هغه به تاسو 1 سیکنډ ته راولئ په دغه طریقه به تاسو 1 سیکنډ ته راولئ نو دا چې کله تاسو دغه شان په دغه طریقه 1 سیکنډ ته راوسته د دې نه بعد به دلته تاسو په ایډ آډیو په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ کومه میوزیک چې تاسو د دې سره ایډ کول غواړئ کومه پویټري چې تاسو ایډ کول غواړئ نو په ایډ آډیو باندې به کلیک وکړئ په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ دلته به که ساوند کې تاسو سره یي آډیو کې نو تاسو به په دې باندې کلیک وکړئ او که تاسو سره په ویډیو کې نو تاسو به په ایکسټریکټ باندې کلیک وکړئ زما سره ویډیو کې دی نو زه به د ایکسټریکټ باندې کلیک کوم په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ تاسو به دلته خپلې ګیلري ته راشئ زه مثال د دې سره دغه یو ساز سلیکټ کوم زه به په دې باندې کلیک وکړم دلته به انپورټ ساوند اونلی په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو دغه میوزیک تاسو کتلی شئ دلته زموږ سره ایډ شو دی تصویرانو لاندې دا به تاسو دلته ونیسئ او دا به دې سر ته دغه شان راولئ دا چې مو دغه شانتي کله راوسته نو د دې نه بعد به تاسو بیا په دې تصویر باندې کلیک وکړئ په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ دلته به تاسو په انیمیشن باندې کلیک وکړئ او دې له به دلته تاسو ورکړئ یو انیمیشن دې ته به خپل نیټ آن تاسو ساتئ دلته به تاسو په کامبو باندې کلیک وکړئ او په دې کې به دلته تاسو راشئ دې یو انیمیشن ته دا خبره یاد ساتئ چې دې ته به تاسو نیټ آن ساتئ نیټ نه بغیر د اپلیکیشن کار نه کوي ډېر خوندور اپلیکیشن دی ډېر ښکلي انیمیشن دي په دې کې دلته به په دې کې تاسو بیسټ 2 دا به تاسو سلیکټ کړئ په اولني نمبر کې دا چې مو کله سلیکټ کړه د دې نه بعد به دلته تاسو په اوکې باندې کلیک وکړئ او دې بل تصویر ته به راشئ په دې کې به هم دغه کامبو سلیکټ کړئ او دې له به بل یو انیمیشن ورکړئ تاسو چې په خپله خوښه کم انیمیشن ورکوئ تاسو ورکولی شئ زه به مثال ورکړم زه به دلته یو دا انیمیشن ورکړم دلته به ورکړو په دې یو کې به دا یو ورکړم او دلته چې تاسو کوم انیمیشن خوښ نو تاسو ورکولی شئ په دې کې به دلته دا یو ورکړو نو دغه انیمیشن یې تاسو کتلی شئ ما سره دلته به تاسو په دې ټیک مار باندې کلیک وکړئ په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو دغه به دلته راشي دا تصویر زموږ سره اوږد پاتې شوی دی دا به دغه شان راکم کړو
دلته به په دې کې دا ایډیټینګ چې کومه لیکلې ده نو په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته به تاسو په ډیلیټ باندې کلیک وکړئ چې دا کله ویډیو ختمیږي نو دغه کیپ کټ هغه واټر مارک دلته راځي نو په دغه سره به تاسو هغه کم واټر مارک چې راځي نو هغه به ختم شي او دلته چې کومه دا ساوند وګت دی نو تاسو په دې ساوند کلیک وکړئ دلته به په سپلیټ کلیک وکړئ او دغه اضافي څه چې ده نو دا به تاسو د دې نه ډیلیټ کړئ دلته به تاسو په دې باندې کلیک وکړئ او دلته به ډیلیټ ته راشئ نو دغه اضافي څه دې سره زموږ سره کټ شوه نو زه دلته د دې موبایل نه دغه میک لږ لر کوم اوس تاسو کتی شئ زموږ سره په دغه طریقه ویډیو راله نو تاسو کتی شئ ملګرو په دغه طریقه یو ډېره خوندوره ډېره ښکلې ویډیو په دې کې تیارېږي نو که ویډیو مو خوښ شوي ویډیو لایک کړئ چینل ته نوي راغلي چینل ضرور سبسکرایب کړئ په دغه ایرو نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو دلته به تاسو ایکسپورټ ته راشئ او دغه ویډیو به باندې ایکسپورټ باندې به کلیک وکړئ نو دغه ویډیو به ستاسو سره په ګیلري کې سیو شي ډېره مننه